جوړې بدې شاړې کړم ښایسته بادې سوچند کړم. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال لوري د لایف فرل د درمل جوړولو فابریکه پرانیستل شوه. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم عبدالغني برادر اخوند نن د روان 1403 لمریز کال د اسد میاشتې په څلورمه نېټه د کابل په نهمه ناحیه کې د لایف فرل د درمل جوړولو فابریکه پرانیسته او پر فعالیت یې پیل وکړ. په دغو مراسمو کې د عامې روغتیا سرپرست وزیر مولوي جلال جلالي، د اقتصاد سرپرست وزیر قاری دین محمد حنیف، یو شمیر امارتي مسؤلینو او د خصوصي سکتور استازو هم حضور درلود. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په همدې مناسبت جوړو شوو مراسمو ته وویل چې با کیفیته درمل له صحي اړخه د سالم انساني ټولنې ضمانت کوي او بې کیفیته هغه بیا ژوند ګواښي چې له کمیت مخکې باید کیفیت ته پوره پاملرنه وشي. محترم صاحب زیاته کړه د درملو د تولید د فابریکه به نه یوازې د هیوادوالو د صحي وضعیت لپاره ګټوره تمامه شي، بلکې د هیواد له اقتصادي ودې سره به هم لازمه مرسته وکړي. محترم عبدالغني برادر اخوند د خپلو خبرو پر مهال وویل چې د دې فابریکې د فعالیت په پیل سره به هیوادوال د اړتیا وړ درملو ته اسانه لاسرسی پیدا او د درملو په برخه کې به شته اړتیا تر یوه حده له داخلي تولید څخه تأمین شي. د محترم صاحب په خبره په دې سره به د درملو واردات کم، په هیواد کې د درملو د تولید کچه لوړه او د درملو امنیت به هم خوندي شي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د تولیدي فابریکو مسؤلینو ته د همکارۍ ډاډ ورکړ او له هغوی یې وغوښتل چې د هیواد د اړتیاو په نظر کې نیولو سره د له نړیوالو معیارونو سره سم با کیفیته درمل تولید کړي. په پای کې یو ځل بیا د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال پر ټولو پانګوالو غږ وکړ چې په افغانستان کې د پانګونې لپاره زمینه برابره شوې او دوی باید له دغه فرصت څخه په استفادې سره د هیواد په بیا رغونه او آبادۍ کې برخه واخلي. د یادونې وړ ده چې د لایف فرل د درملو په تولیدي فابریکه کې 20 میلیونه ډالره پانګونه شوې چې د مختلفو درملو د تولید ترڅنګ 300 کسانو ته کاري زمینه هم برابره کړې. هر الوشته خاوره به دې بیا ډکه له خوند کړم، هر الوشته خاوره به دې بیا ډکه له خوند